وی ترگمه دی دی نڑی پا در ناشوا تورشپا دی جهالت لڑا سبا شوا گنگوسای دی مین هر خواتا گنگوسای دی مین هر خواتا خور شو گنگوسای دی مین هر خواتا خور شو تشریفات و آوازا دی مصطفا شوا دی ملی رادیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو خواگو کتونکو سلام هیله ده چې ښه صحت ولرئ او خوشحاله وئ. د خوږو او ترخو خپرونه ده. زه رحمت الله خوستی په کمره کې قسم جان تاسو په درنه حضور کې حاضر شوی یو. قدرمن لیدونکو په دې خپرونه کې بیا هم د تیر په څیر ډېر ښکلي او په زړه پورې مطالب لکه اوس یو تعداد خلک دي د چوکیو په خاطر امیران ته ورسیږي که ګوره که ارتباطات ونه لرې امیرینو زړه لاسته را نه وړې بیا هغه را ورکې که نه د پنځو ورځو وباسي ترګاري دوی ترې ختلو ناروا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم سوړ سوړ حوصلې ولې باسي او خزه پریږده پریږده چې په دې خپل غمو کې وسوځېږم ولې مې په زړه کې ګوتې وهې پوه شوې دا څه چې غم ده باید په دلته زه دا غمونه زه زغمه نه ته ښه قدر منونکو تاسو خو د دې خپرونې کلیپونه ولیدل هیله ده چې ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي نو قدر منونکو خپرونه مو ستاسو لپاره جوړه کړې ده تاسو به د دې خپرونې نه خوند واخلئ او موږ به یوازې نه پرېږدئ راځئ قدرمنلیدونکو د خپرونې په دې برخه کې بیا هم زو عالم پوه صاحب ته وګورو چې عالم پوه صاحب څه تیار کړي دي او څه درته اوروي زموږ سره اوسېږئ راځئ چې ورشو السلام علیکم السلام علیکم جوړ تا جوړ سالری په خیر صاحب صحت ده د کوم خور را پیدا شولې ولا صاحب خدا غلط روان وم قرار قرار او تم راغله نام خدای چیرته روان وې ته ولا دې خواته لږ زره کار میو کار دیو ښه شکر ده کار به ورس تر سره کې دا وای چې جیب کې څه در سره دي کاغذونه دې په لاس کې نه کاری کاغذونه خو نشته مګر په جیب کې مې دي دا وړې مې دي لاته زه په یګه چې ته ما په سر راو ته کاغذونه ما په سر کې دې چې مال پیدا کې دا خدا او اتمن خبرونه دي دا خدا خبرونه لپاره مطلب کاړه تر هو کاغذونه دا غلطه و درګه د څنګه مې چوکي هم نشه خیر ده پروانه کې دا غلطه پروانه کې دا غسه ګور دیر شهر میره اولی لزم و نام خدا نام خدا نام خدا واک شوارتا علم لعمل سخه پرتا هیز گتا نلری علم لعمل سخه پرتا هیز گتا نلری او عمل لعلم نغیر دی ناروغ کس پشانده سمرا خو تشریح ورکوز نو دو پخپلا باید تشریح تو ورکی نو ما خو لیکل ده والم پوسیب نو پوشی که تو سمرا پوها و دانش لاری کنه دو پخپلا پایگم با دیگه شانو بانده والا حولا والا قوتا گوری کنه حال تلی دون که ماو تا تا گوری گوری ها گوری کنه شا وقت نیسی کنه خود باید تا زواب ور کرده وی علم لی عمل تا خبرتا هیز گرد نده کلا چا علم ده حاصل کو نو باید پا غی عمل وکی او که عمل دی ونه که نو علم هغسې یو شی دی لکه یو مریض ناروغ سړی چې په کټ کې پروت وي او جوړېږي نه ته د وی نه کېږي چا سړی چې پوهه او دانش او استعداد او لیاقت او تحصیل او دا شیان ونه لري هغه نو نو چې علم ولري نو باید علم نه څخه ګټه واخلي او د خلکو په خدمت کې او خلک د تا د علم نه گاتا پورتا کری پورتا کری مگم بازی کسان دی گوره کنه تغمات بکره علم لری دانش لری پوه لری اما دی وطن پا غم کنی دی دی وطن دی جوری دی پا غم کنی دی فقط دی خپل پا غم کنی جیب پا غم کنی جیب پا غم تا خونه ای؟ نه از دا کار اس وقت نکم گوره چی بلند منزل وقتی اپارتمان وقتی موتر بوری آخر گوره جبر خسته پیدا بلند منزل و پس در خسته کم او رز خلق در تا پیدا شی او بیا و بیا ده مانا پر گراخ پراوانا پاتی پده پس مگر در رزا ده پراوانا ده تا مخ که بوزن او چه ده لیکل دی نور چه گوره ده ده خلق زهنیتون رو روخانه کو کنه چی پیسیم دیر پکار نرزی پی او اندازه دوبرا ولا را چی دشپی و رزی گزاره دی وشی او پتولو نه که محبوبیت ولی نور باتی شونه دی گل خبره دی وکنه میروانی آه علما دی الله جل جلاله دښمنان دي چې امیران ته ورځي او هغه امیران دی الله جل جلاله د
دوستان دي چې علما و ته ورزي. واه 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 و یې هغه علما د الله جل جلاله دښمنان دي چې هغه د ګټې په خاطر امیرانو ته د چوکیو خواندانو ته او په کلو و بندو کې ولیانو ته ورزي. او هغه امیران یعنی چې د چوکیو خواندان وي علماو ته ورزي، نو هغه د الله رب العزت دوستان دي. مطلب دا چې علما به چوکی قدرت یعنی د غټو خلکو په خدمت کې نه وي، د ولس په خدمت کې اوسیږي. هغه چې د ولس په خدمت کې د الله دوست وي، او که د امیرانو په خدمت کې وي د الله دوست نه وي. ګوره نن زمان سرچپه ده، تا مخکې ما مخکې ورته ولیکل اوس یو تعداد خلک دي د چوکیو په خاطر امیران ته ورسي. که ګوره که ارتباطات ونه لرې امیرینو زړه لاسته را نه وړې، بیا هغه را ورکې که نه، هېڅ شی بیا درته نه درکوي. یا ټول شیان د هغوی په خوښه وي که نه، همسې ده که نه. خو بس نو هماغه خبره ده که نه، چې باید عالم د خلکو په خدمت کې اوسېږي، نه د امیرانو په خدمت کې. او امیران هم د علماو په خدمت کې اوسېږي، علماو ته ورسي، یعنې علماو نه د الله دوستان پیدا شي. مهرباني د علم له کبله هېچا هم د خدایي دعوه نه ده کړې، خو د مال او دولت له کبله ډېرو کسانو کړې. د علم له پلوه هېچا هم د خدایي دعوه نه ده کړې. یعنې عالم خو هماغه دی چې ما ورته یې پیدا کړی و، د هغې نه پورته عالم نشته چې کتابونه یې رالیږل دي، پیغمبران یې رالیږل دي، نړۍ یې پیدا کړې ده، هغه عالم دی. او د دولت په لحاظ لکه شداد نمرود، نمرود آفرین، هغوی د خدای دعوه کوله، قارون غوندې. نو انسان دې کوشش وکړي چې علم حاصل کړي، او تر څو پلټنه وکړي چې دا نړۍ، دا دنیا، دا ستوري، دا اسمانونه، دا دا آب و هوا، دا غرونه، دا څنګه پیدا شوي دي، چا پیدا کړي دي. په کوم زړه کې چې علم نه وي د مړي په څیر وي. حکم دا کې چې علم نه وي د مړي په څیر وي. یعنې انسان باید علم ولري، زده کړه ولري، پوهه ولري. او که علم ونه لري، نو هغه مړی چې په کټ کې یخی دی د هغې په څیر دی. یا زه به دغسې وایم چې بې علمه انسان هغه سپیدار نری ونه ده چې نه سوری ورکوي او نه میوه. یعنی باید سړی کوشش وکړي، درس وایي، تعلیم وکړي. ګوره دا یو تعداد کسان چې دي که نه، ګوره وایي میکروب د جامعې څوک ته وایي، هغه کسان دي که نه چې دوی علم نه لري، دانش نه لري، پوهه نه لري، که نه ذهنیت روښانه نه ده. هغه څه شی دی، پوډر څه کوي، چې هر څه کوي، سګرت وهي، باید دا خلک چې خپل اولادونه روزي که نه، باید نصیحت و توصیه ورته وکړي چې په ښه لاره لاړ شي. په خپلو اعمالو و افعالو کې الله جل جلاله ښکاره او لیدونکی وګڼي. څومره علي، څومره علي، په خپلو اعمالو کې، افعالو کې، یعنې څه چې کوې او څه چې وایې، په دې کې هغه الله چې ما ورته پیدا کړی و هغه حاضر وګڼه. یعنې معنا دا چې که رشوت اخلې ته خو وایې چې څوک مې نه ویني، الله دې ویني. که خیانت کوې نو داسې مه وایه چې څوک مې نه ویني، الله دې ویني. که غلا کوې داسې مه وایه چې شپه ده، توره شپه ده، څوک مې نه ویني، یا پولیس نشته دلته، ما به نه ونیسي، خو الله خو دې ویني که نه. نو وایي چې په خبره کې او په خپل کردار کې الله حاضر وګڼه. کله چې الله حاضر وګڼه نو د بدو افغان نه لاس اخلي او ګناه نه کوي. ډېره ډېره مننه عالم پوه صاحب، ډېر ښکلي او په زړه پورې عالمانه خبرې تمځې دې خواته، او زمزم دې خواته تا په لوی الله سپارم. دوه چرسیان وایي چې چرسې ووهل نو نشه شول. خدای دې موږ او تاسو وساتي، ووایه چې امین. نو د یو چرسي حیران پاتې و، وایي یار زه ډېر حیران یم چې د چرګوړي څنګه د هګۍ نه راووځي، ځکه چې هګۍ خو ټوله بنده وي. بل چرسی هم چې زنګیدنو ورته ویل چې هغه زه بیا ودې ته حیران یم چې د چرګوړي څنګه وهګۍ ته ننوځي. وایي یو سړی د قندهار نه غوښتلی چې غزنی ته راشي، نو په لاره کې یو موټر ته لاس ورکړ، موټر ته پورته شو. کله چې د موټر غزنی ته راورسېدو، ډرایور راډیو چالان کړه. چې راډیو چالان کړه، نو په راډیو کې ویل چې د راډیو قدرمنو اورېدونکو، دا کابل دی.
یو ناڅاپه صاحب هغه سړی چې غزنی ته راتو ډرایور ته ویل چې صبر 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 چې ودرېد وایي څه خبره ده وایي خدای دې کور وران کړه زه خو د تبا برباد کړم زه غزنی ته تلم او تا کابل ته راورسولم ښه قدر مندونکو په دې هیله چې د ټوکې مو خوښې شوې وي زو د خپرونې په دې برخه کې یو ډېر ښکلی او په زړه پورې طنزیه شعر لرو چې دا شعر عارف او رجاجان په ښکلو ودونو کې ثبت او موږ هم کوشش کړی دی چې د دې شعر سره تصویر ملګری کړو شعر به واورو او د تصویر څخه به یې خوند واخلو زموږ سره اوسئ د ډک هوټاله بې خوروا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم د ډک هوټاله بې خوروا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم چې مې د لوخو صفائی ولید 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 قیرا لراغلو بیت بیا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم د ډګوټاله بې خوروا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم د بازارونو د هوټل ترکاري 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 خدای دا بیا پس بلا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم خدای دا بیا پس بلا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم د ډک هوټاله بې خوروا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم په هر یو قاب کې د مچانو غوبل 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 یاره واپس ری وار خطا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم د دې هوټاله بې خوروا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم خسارو میان چې په کتا چول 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 زړه میرا ډک شو دوشنا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم د ډک هوټاله بې خوروا راغلم ډیر په سلګو ډیر په ژړا راغلم د پنځو ورځو وباسي ترکاري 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 دوی ترې ختلو ناروا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم د ډکوټاله بې خوروا راغلم ډېر په سلګو ډېر په ژړا راغلم په خپل رقم خودکشي والې وکړم په خپل رقم خودکشي والې وکړم په خپل رقم خودکشي والې وکړم په خپل رقم خودکشي والې وکړم
ترینه واپس په یو سار اغلما ډیر په سلګو ډیر په ژړه راغلما د ډکوټله بې خوروا راغلما ډیر په سلګو ډیر په ژړه راغلما ډیر په سلګو ډیر په ژړه راغلما ډیر په سلګو ډیر په ژړه. وی یوه نجلۍ باندې مین په یوه محفل کې شومه یوه جلی باندې مین په یوه محفل کې شومه هغه زما نه هم ستی په دغه اور ښکارېده. خو یوه ورځ چې کور ته ورغلم سهار وختي و، میکپ یې نه و، نو په خپله مور ښکارېده. وی هغه ورځ یو کور کره ناڅاپه میلمانه راغلل هغه ورځ یو کور کره ناڅاپه میلمانه راغلل شان شوکت یې و معزز کورنۍ په شان. اصل کې دا خلک دلته غوښتنې ته راغلي و اصل کې دا خلک دلته غوښتنې ته راغلي و دلته یو هلک و ښکارېدو به د جنۍ په شان. ښه قدر مندوکو، په دې هیله چې دا څو بندونه شعر یا دا څو بیته ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. د خپرونې په دې برخه کې یوه ډېره ښکلې او په زړه پورې تمثیلي پارچه لرو. راځئ چې په ګډه یې وګورو او خوند ترې واخلو. راشي چای رانه غواړي تیار چای ورته وسیږي بیا را باندې غرغرغرغرغر کوي تا هم ورځ دې ده او خبره ده زړه راته ونیوله تیار ورته چای هم کښېږدم سلام علیکم. و علیکم سلام. څنګه یې؟ شکر فالخه. زه خای پویدل مو دي چې چای می واچم ولې اوس راځي چای وته تیار وسیږي. ها چای واخله. دومیت لره ولې دې څه خپه یې؟ جګر خو نه غوندې معلومیږي. سور سور او سلی ولې باسي؟ وای او خزه پرېږده. پرېږده چې په دې خپل غمو کې وسوځېږم. ولې مې په زړه کې ګوتې وهې پوه شوې دا څه چې غم دی باید پد دلته زه دا غمونه زه زغمه نه ته او خدای غم لري کې دا پلاس دا ورق د څه شي ده لکه د کوم واده کارت مارت دی څنګه ښه شې چې دا مې ولیده رښتیا هم واده ته راته نوی جامې مې اخلې نوی بوټونه هم راته اخلې واده ته ځله خیره څنګه دومیت پلاره زه په څه غم کېم او ته په څه غم کې تمام ورسته ده واده کار دامه ده خاله ده لور واده ده دامه ده ماما ده زوی واده ده دامه ده کاکا ده زوی واده سه چه خپلوان و دوستانی دی بلا خبره پتا که نیشته ده غیر ده واده ده غم که هیچ کار نلاری خیدار تو وی دا کارتون دی چی شیده هی چی شیده ده برق بل را غده پویش بکره ده برق بل پا کسی لیکل شوی دی څه لیکلي په دې کې ستا سر او زما سر یې لیکلی بل هېڅ شی نه دی لیکلی پوه شوې شپږ زره افغانۍ د برق بل راغلی او ښځې ستا د لاسه مې اور واخېسته تا ما ورسته ده جارو ګوره دا د قالي د پاتې د لاسه ورکړی دا ګروپونه تمام ورځ روښانه وي او ګرمي تمام ورځ تک دی بل کار دې نشته د اشپزخانې ته چې ننوځې چې ګورم چای جوس خوټېږي زه کله کله چې راځم زه خپله وباسمه بل ګوره مصرف د برق په دې ورځو کې ډېر زیات شوی دی زه حوصله نه لرم چې دومره او دومره معاش هم نه لرم ته پوهېږې چې په دې وطن کې یو بام سل هوا ده څوک دوه زره اخلي ډالر او څوک درې زره اخلي څوک پنځه زره اخلي څوک اته زره او زه مافاق دې رتبې چې ډېر معاش وي یو اته زره یا نه زره هغه هم کله اضافه کړي کله نه ډېر ښه خبره دې وکړه دومیت پلاره شپه زره نور څه شی ده نور ته په دې خفه یې خوښې چې دا خبره دې په یاد رښتیا په کور کې نه پیازه شته ده نه کچالو شته ده نه وریجې شته ده نه غوړي شته
ټول خرچ خلاص شوي دي. بیا کله چې ښار ته لاړې له خیره بیا هغه سودا م کور ته راوړه، ماته نوی جامې م راوړه. ریښتیا چې دا ښځې د کور نه خبر دی که نه، هېڅ شي نه خبر دی، واپه ځان زما پوه شوې که نه. عجیبه دنیا دی او عجیبه کارونه دي. نه پوهېږم چې دا ښځې سره زه څه وکړم. اور مې واخېسته، لیونی شوم، باساره شوم، فشار مې اسمان ته تللی. پوه شوې، نه پوهېږم چې ستا د لاسه په ونه وخېږم یا په دغه ځمکه ننوځم. اور مې اخېستی مه په ونه خېږه او مه په ځمکه ننوځه. خبره څه ده؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. چې راغلې دا ښځې د لاسه مې اور اخېستی. دا نور جنجالونه مې ډېر زیات دي. خبره څه ده؟ ماته یې ووایه څه شی. خبره نور څه شی؟ وروره د برق بل راغلی. څه په کلي کلي شپږ زره افغانۍ مصرف شوی. شپږ زره یا نور خو څه کوې؟ بیا خو موږ یو دوه درې نفره سو کم هم نه هغه دي دا نورې کورنۍ خو د لس زره شل زره دي. دولت ته څه معلومېږي؟ هره ورځې صاحب هر څه جیګوي، مګر خوراک مورک نه ده معلوم. یوه خبره به زه درته وکړم. ویکه هغه دا چې موږ د دولت مامورین یو. ښه، او څه خلک چې دلته په دولت کې کار کوي هره میاشت دولت ورته معاش ورکوي. آرام میاش ورته معاش ورکوي. کله معاشونه هم ځنډېږي او کله اضافه کاریم. زه هم پوهېږم چې معاش بیا ستا خبره زما د برق بل پورې تړلې دي چې هر معاش ورکوي مامورین ته. دا خبره په دې خبره باندې ته مجبه سړی ته خو مالک خبرې ده. پرېږده پرېږدم. وایه خبره دې کوه. اسمان مې خرابه دي، بیخي لیونی شوی یم. یو خواته قیمتي، یو خواته بېکوري، یو خواته نور کارونه. اور ګوره، په دغه وطن کې سړی اور اخلي و دا ټول وطن ټول خلک لیونیان شوي دي. زه هم لیونی شوی یم. کاکا، په لنډه یې درته ووایم، د برق بل باید په دوه میاشتو کې نه، په هره میاشت کې باید د برق مصرف معلوم شي. وا وا، په هره میاشت کې؟ په دې کې بیا زموږ ګټه څه ده؟ وایه ګټه هم شته پکې. وایه خبره دې کوه، څه ګټه ده؟ ګټه پکې دا ده چې یو خو به د برق مصرف کم وي او هره میاشت به په خپل وخت باندې تاویلوو، او بل دولت موږ ته په هره میاشت کې معاش راکوي. د امید پلار دا چاکري وخوره، اعصاب دې مه خرابوه. اعصاب مې خرابه ده. خیر نه ده، چاکري به وخوره. به څه عجبه خبره کوې؟ ګوره، د برښنا ریاست د څه بلا ده؟ هغه کله په هره میاشت کې موږ ته بلونه رالیږي، درې میاشتې باد، شپږ میاشتې باد چې به موږ باندې ګوره چې پنځوس زره شل زره راشي، بیا بل دروا تک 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 در واخله. دا د برق بل واخله، دا برق بل واخله. هغوی ځان ته زحمت نه ورکوي، هغوی زموږ په غم کې نه دي. هغوی د هر یو هر ریاست هر وزارت هر څه چې کوي د خپل د جیب د ډکولو په غم کې، د ملت په غم کې څوک نشته. او خطر لاشه دی بازار و خر ته وزه چې خلک په خپل ځان سره خبرې کوي. زه هم لیونی شوی یم. اوف، زه څه وکړم؟ دا کارونه دي. څه بیا اوسېږي؟ وکړه خبره دې کوه. دغه ده، ښه، زه وایم چې په هره میاشت کې د برق مصرف معلوم شي، دولت موږ ته په هره میاشت کې معاش راکوي، نو همغه ده چې په خپل وخت به بل هم تاویلوو او مصرف به موږ باندې کوي. ښه ده، او چاته شکایت وکړو؟ وای دا اوس دا ده، موږ په دولت کې دغه د شکایت ځای نه ده معلوم. کاکا جاده، خو لا شو دغه د برښنا رئیس به د غاړې نه ونیسو. وروره، بل دې په وخت رالیږه چې موږ ماشون هم کله کله ځنډېږي چې دا مصرف هم بیاوه. هر سړی د خپل د ګټو په خاطر کار کوي، نه د موږ د ګټو په خاطر. وروره، دغه هر څوک چې سهار د خوبه راپاسېږي که نه، او دا دریشیګانې اغوندي، په خدای که د ملت په غم کې، د خپل د جب په غم کې دي. او خورونو، او عزیزانو، او ورونو، څه کوئ؟ تش لاس راغلي یاستئ، تش لاس بېرته ځئ. په لکاوم چې ولرئ بیا هم هېڅ نه لرئ. ښه، زما خبره منې که؟ منه مای منه مای. راځه چې زه دا خبره تر یو ځایه پورې ورسوم. ځه چې ورسوم، ځه چې راشه. دا دي هغه ته ځه، زه به دې سره لاړ شم. ته دا چې هغه راځه، دومې پلاره له خیره چې بېرته راستنه شي، د مغازې نه راته ښه ښایسته جامې به درته راوړي. ته امید پلاره، د مغازې نه ښه زه رو پېږدي. زه د پیازو د کچالو ښایسته نه لرم، ته د پالوې په غم کې پرېږده. ښه، ځي راځه کاکا. ته تمام ورځ بلاوې سي، بل کار دې نشته. څومره ډېر غږېږي ته تازه چای خورم او اوس بیا راځي. دا کورکوري ډېر غږېږي. زه د زر اشپزخانې ته لاړ شم. ښه قدر مندونکو، وایي کومه خطا چې انسان وکړي بیا ګټه څه چې ارمان وکړي، کومه خطا چې انسان وکړي بیا ګټه څه چې ارمان وکړي. ولې په بل چا ګمان وکړي څوک چې په خپله په ځان وکړي؟ نه دې ګیلې کړي، نه دې اوښکې تویوینه.
د ملي رادیو تلویزیون قدرمنونکو زموږ خپرونه هم دومره وه. تر بلې خپرونې چې زه رحمت الله خوستی په کمره کې قاسم جان ستاسو په درنه حضور کې حاضرېږو. زموږ نننۍ خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. تاسو ټول په لوی او بخښونکي خدای سپارو. لوړ تاریخ ندی قربان شمای وطن شمع وطن، ور تاریخ ندی قربان شمع وطن.